او ملګرو په پاست ولو کې ما ویلو زه بیا د دې ویډیو دوم پارت بیا جوړوم. دوم پارت دا دی ستاسو په درانه خدمت کې دی. او زه اوس بیا رانه اوس دا رانه ما په پاست ویډیو کې مشکار کړی ویلی مولو. او زه لاندې ځم، دلته لاندې دی ټوایلټ دی، دا ټوایلټ ته ښکار کوم دلیس دی کوم څرنګه ټوایلټ دی د مسافرانو لپاره. ګوره دا ښځې دي، دلته پیسې راچوي نه، خپلې پیسې بیا غواړي. ګوره دا نه پیسې راچوي. دا د نران لپاره دی، پیسې راچوي دا خلاصې. ګوردان پیسې راچوي دا اوس په ننه ځي. باسي دا د لیډیز لپاره دی. ګور یوه یورو راچوي دلته لاندې، دا درزه به خلاصې ورننوځه. از موږ یاران دغیم دغیم بس دلته ورټوب کې نه بس ټوپ روی ځینې ځینې. او زه پرته بیرته پرته ځم. صحیح د دې ویډیو فاسټ پارټ ما جوړ کړی دی، کیسه ګوري هغه هم کتلی شي. زه اوس بیرته واپس خېزم. ستاسو څخه به زلایي درخواست دا زما ویډیو است دا چینل زی دا سبسکرایب کاستوی دا په پاست ویډیو کې ما د ښکار کړی زو سپورت خېزم. دې ته هم لار سم دا هم د ښکار کړم. دا هم ډونر شاپ دی. بلان بیکری غوندی دی نف دیکر سستا کافی بیکری غوندی دی بابی آقا اوفت بانوب دی. اول یو دوی که ما درست کار کردی بابی آقا مارکیتی ریوی ریوی تو گو ریوی تو گو مارکیتی. سرانه سنکین فلور نه دا خر نه شي. بس هغه مخته مخته مکډونر دی. Ich will nicht gefilmt werden, ne? زه پرته خېزم. دا تټ پلور د ښکاره کوم. یاران دا
دا فاست فلور دی پرته دا مارکیټ دی دا ټرمینل دی ټرمینل سټیم راځي دا بیا مارکیټ دی ټیکټ ټیکټ ایریا دی ډی بی ورته ټیکټان اخسر کیږي اپ مسافران ناشته Bir de ticket de. Baktım zamdaş karakoyma. دا ایمرجنسی کال دی دا ګوره دا چیش دی مولر ته درې دا د سپین دی نه کچره دلته چی دلته دا ګورم پیسو ماشین دی نه څوک دې زخه ماستر کارت خپل کریډیټ کارت زخه پیسې راځي ستاسې له دې ماشینه دا ما فاست ویډیو کې نه ستارت کړو نورې دا بیا د ټرین ټایم ټیبل دی دلته لیکلی دی ګوره نه 13:59 باندې راځي بیا 14:16 باندې سربروکن پوم سربروکن ای سربروکن طرف ته دا روان دی پر دې ټیمې ټیم بجو باندې راځي او دا بیا پریزر باندې دی پریزر دی دا د ګوره شوکولات چاکلیټ ډرینک دا د لپې سیرو اچو نه دل په سیورا چا سی ویزه کارډم غاړي نه اور کارډ سیورا جوړ غوړ ښکار کیه نه دا بټن دی بټن او کم یو غاړي خپل نومونه په لیکي غوړ 36 37 دلته و بغیر روان دی راتس کینه دا تلانی بیا راخستای شي زه اوس لاندې زما بس بیا زیاته خپل ولوکس دی هغه بس کوم ستاسو څخه دا مننه کوم دا چینل سبسکرایب کړي ستاسو به ډېره مننه وي ډېر ښه ښه ویډیو به انشاءالله زه اپلوډ کوم ستاسو په درانه خدمت کې یو ځل بیا دغه غریب شولرنه ویزل بیرته واپس اوټ باندې تر اوتم دا موټر ولیاړ دا پولیس موټر دی دا پاس ویډیو کې تاسو ما د ښکار کړی دا ویډیو تاسو کتلای شئ دا ټیکسی سټینټ دی ګور دا لیکلم دی نه ټیکسی دا ټیکسی دی
Acaba polisti. Polis kariyeri göre polise yapırdı kaleri. Daha şeklendi. Tasu böyle video kim adı çıkar kalı yok da. Video mu kadar tasu ne? Baba zı pilala kıl vlog stiza zı khatmam pırda gazayı kapandı. Allah diya ve bia. Bıl vlog ve bia kapı sarıkı seyidi. Pilala dera dera manana. Stasu da tuğulu da video de kutulu. Bıdan koşalı abad lara. İnşallah stasu kadar ana hizmet ve bia yo bıl video. Tasu pe intizari asti seyidi. Pilala khuda pes. Pırlıyorum, isvarım. İnşallah abad olsun. Esselamu Aleyküm.